أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. سورة البلد और मक्की सूरतों से ताल्लुक़ है। नाज़िलों का एतबार से सूरत नंबर 35 और नाज़िल पर तरतीब का एतबार से सूरत नंबर 90 नुज़ूल का एतबार 35 और तरतीब का एतबार सूरत नंबर 90। वजह तस्मिया व अव्वली 2 आयतों की मौजूद दागे को मुनासिबत सर द सूरत नामे के खुदा सूरतुल बलद और ये तवही तस्मिया द कुल व इसम द यौजुस सर माक़बल सूरत सर पर बनु तरीक़ों बांधी रब्तुन दी पावर रब्तुन की यौ रबत दादी चिमक की सूरत फजर की नफ्स मुतमइन्ना और द नफ्स मुजरिम ज़िक्र वशु को पर इख्तिसार सा उस पर सूरत बलद की ददीद तफसील की ददीद वजना वरपसीदा सूरत रावा द्वेम वजह दादा कि मक्की सूरत की ज़िक्र द हलाकत वशु और सबब बयान कर वताकुलून तुरासा अकल लम्मा द मड़ो माल का नासी द मड़ो माल हुए न उस पदी सूरत की असबाब द निजात ज़िक्र की कि बकम बागी इंसान द निजात मिला मुददीद वजना वरपसी दा सूरत रावत दग शांति तेरशवी सूरत की कता सो ख्याल करेगी नो वेला उकला दस पदी खबर बांधी चियरा नफ्स मुतमइन्ना खाली तुम रहोगी ब्यावर पसमी इरजिई इला रब्बिक राज़ियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। नोस्ट बदी की दागे मजीद तफसील दी और दागे मजीद वजाहत की मुददीद वजना वरपसीदा सूरत रावत दग शांति नूरहुम बला शे वजूदी खुदायो सो में देना ज़िक्र दावत सूरत चिला ज़जर लिल मुसरिफीन दावत सूरत ज़जर लिल मुसरिफीन और खुलासा द सूरत सदा अब को बिल्कुल सरगंदा कि सूरत की द इस्लाह द कली न पारा त्रे कायदे बयानी सो कायदे त्रे यवा कायदा कि द कली मशरबा मेहनती भी जफाकश बनी दाना जी पाक बाने अखबारों ले द बंजा पतमई कि दे बला लदा कारू योदा देम मशर चिकम द कली दी अब द कली माल एक पजे पजे बांधी लगी प मसरब बांधी लगी दाना चिकमी ए ख्वाख दे वागत वर्की चिकमी ख्वाख ले वागत नवर सही है जी। पाकिस्तान की दाल हुई मुसीबत दी पाल्टो में मुसीबत दाल चिसोक द कमी पाल्टे दी अगर तब के खैर और चिकम दाग न दी वल्लाह का सवर त मिलाउश अगर पर गलती मिलाओ चुना हूँ पे पोशवी द्रेम कायदा दादा چې د کلی مشر به
موحد وي دیندار وي دا نه چې شرابي او کبابي وي نو چې دې شرابي او کبابي دي نو دې بکلې څه سم کی مالا نو دا درې قاعده بیان اور یقینا د دې سره د نفس مطمئنه چې اصحاب المیمنه داغه وضاحت کی او دغه سانتي اصحاب المشأمه داغه وضاحت تا خلاصه او امتیازات د صورت نو دا صورت ممتاز ده په دغه درو قاعدو باندې دا صورت ممتاز ده اے پلا اقسم بهذا البلد باندې وانت حل بهذا البلد باندې ووالد وما ولد باندې نور هم دغه شانتي ګڼه امتیازات مداغ مختصر امتیازات در تماؤ نوز قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم لا اقسم بهذا البلد لا ندی داسی کارم ندی داسی اقسم بهذا البلد زر شاید کوما دا کلی شاید کوما دا کلی یا بعضی معنی کی ز قسم کوم اے پدی کلی باندې الله قسم پدی باندې کوي چې پدی کې ستا کور دی الله وینا قسم پدی کوي چې پدی کې مقام د ابراهیم دی وینا الله قسم پدی کوي چې پدی کې اے ستا عبادت وینا اللہ دا قسم پی والے گئے وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدَ اے دا دی کلی چی کم ازمکا دا کنا پاگے باندی زما دا محبوب قدمون را گئی زما دا محبوب قدمون را گئی دا محبوب شان تا خالی گورا گئی چی نظر چوت کی وہ معمولی نظر نہ دیکھا مخ دا سی مبارک چوت کی وہ معمولی مخ نہ دے اللہ پر روح قبل بدلی چی اور چې په کوم عظمت قدم کی دي الله پاک عظمت کا قسم ہو معمولی مخ دے معمولی محبوب دے و بہرحال سکائزے ہوئی وہ قسم په معنی د شاهد خوا لا اقسم ز شاهد کوما بهذا البلد دی کلی لارا وانت حل بهذا البلد معنی گنی معنی دی زیادت زیاد نزیاد دری سلور معنی کوما ما دا پتا تا زوم ستڑی ہے زب اخبرم ستڑیم داٹیم وَأَنْتَ حِلْءٌ بِهَذَا الْبَلَدَ او تا راتن کے دی گلی تھا راتن کے دی گلی تھا دائیو معنی شو یا بلا معنی وَأَنْتَ حِلْءٌ بِهَذَا الْبَلَدَ او ستاوینا روا گڑلے شبیدہ پدی گلی کی ستاوینا اے روا گڑلے شبیدہ حلال گڑلے شبیدہ اے پدی گلی کی یا درم مانو کا وَأَنْتَ حِلْءٌ بِهَذَا الْبَلَدَ او ستابیزتی حلال گڑلے شبیدہ پدی گلی کی عزتی اے حلال گرلے شو پدی کلی مکی والا سکار کو دا درم مانا او سلورم مانا اغلی رخوان دا وردا وَأَنْتَ حِلٌ بِهَذَا الْبَلَدَ او تا حلالون کے جنگ پدی کلی کی دا لگ ٹیم دا پارا تا حلالون کے جنگ اے پدی کلی کی لگ ٹیم دا پارا فتح مکہ لغوانی دغا خوشے ہوگا لگ ٹیم دا پارا دا سلور توجیات نورم شتا خدا کا سلور کافی صحیح دا جی وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدَ او شاہد دی پلار او آغا چی اولاد دادی او آغا چی اولاد دادی اس پلار آدم علیہ السلام اولاد چی کم نسل دا آدم دی کوئی بھی حساب باندی مزکائزے ہوئی وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدَ او شاہد دی پلار
شیخ القرآن بمی کنا وما ولد او زوی اب دخت مانو شاہد دے پلار او زوی او شیخ غلام حمید سے رحمہ اللہ بری ووالد وما ولد شاہد دے پلار او آغا چی اولاد ددی آغا چی اولاد ددی لقد خلقنا الانسان البتہ تحقیق پیدا کردے منگا انسان فی کبد مشقت کی پس کی مشقت کی تفسیر قرطبی تقریباً 25 ذکر کری دا پیدایش آغا مشقت بیا چولا آغا نوم کٹ کیا او دا غیب آغا ایک چلو بانے آغا تڑک پخوا خوبا چلی ملی ہوئی گنا جو سبا خوبا ڈے مٹے تا طول مشقتون اشمارے نو گورا انداز توز گورا لا اقسم بهذا البلد وانت حلهم بهذا البلد دا گلی چی مرکز دا دین دی ایچنا خالی دی ونا پکی نشتا فصل پکی نشتا اولی پکی نشتا دغا شانتی اغا پلار اوزوی پا تکلیفونو کی دی نو معلوم آشوا چی دا دنیا دا تکلیفونو زیدے دا عیش و دا عشرت زین دی خوش بھی صاحب دا دنیا دا سزے دے دا تکلیفونو دا عیش و عشرت زین دے خواہ تو گو رکھنا دا کل مرکز دے خدا عیش نہ خالی دے نہ پکی ونشتے نہ پکی فصل شتا نہ پکی ولشتا او بیا آغا پلار تو گورا آغا زوی تو گورا پا تکلیفونو کی معلومی گی نو معلوم شوا چی دا دنیا دا جوان دا مشقت او دا تکلیفونو دے او چاچی مشقت او تکلیفونو برداشت کرا نو دا آخرت دا تکلیفونو دا مشقتونو نو بچ دا آرام سے نہ دے دا یاد ساتا ورپسی ہوئی آیا حسابو اللہ یقدر علی احد آیا گمان کئی دے کہ ہرگز قادر نشی پدا باندی احد حصو کم دا سے خیال لے پدا باندی بسو قادر نہیں دا خدا دا سی او گمان دے یا بلا مانو کا آیا سبو آیا گمان کئی دے اللہ یقدرہ چی قدرت با ان لری پدا باندی چی دا صدا قدرت با ان لری پدا باندی حصو گم اللہ یقدرہ علیہ احد چی دا صدا قدرت با ان لری پدا باندی حصو گم او دے سوئی دا رنبانے قائدہ ذکر شوخا لقد خلقنا الانسان فی کبد اولا قائدہ چی دا کلی مشر بسی محنتی بوی مشقت والا بوی منڈی تھڑی والا بوی دانا چی دانا اوپا کلارا ناسی نور بلالا منڈا ہوئی دمنگا دی پنے خیرہ و رسی زی حیران جم چی خودے سرا کرتی سرا و بیا پا دی باندی جڑل تسلی ورکم چی اعمالکم عمالکم چی سنگ استا عمل دے دا سی دی اے مشران و حکمران بھئی نو زمان عمل دیزے پورے راو رسے دا چی چر طرح باندی دا گوڑوں پہ پاری رازی چر طرح باندی یوٹن خان رازی چر طرح دا سڑی زوی رانا حیران چی سڑی حیران با پادش یقینو ساتھ ہے لقد خلقنا الانسان اول قائدہ ذکر گئی دا کلی اصلاح والی کلی سمول والی اے اول قائدہ اس دکا دا کلی مشر آغا جوڑ کا چکم محنتی بھی کم مشقت والے چکم محنت کولیشی مشقت کولیشی دا زاننا خلوخ کلیشی آچی جنجونی آئی دا غزر بسکا آیات یار خوری دا غزر بسکا ادبل چا پتمئی دا غزر بسکا دمنگ آگا یو مشہرو اللہ دو بخی آگا یو سڑے پا لارا روانو ہوا تلا انسان کے کمزور ہے نو دا شاعت بلو پسی روانو دزر اچھو کا دیر سڑکا خواوری دا
د چې دا غاړه تازه کړه نو زه واورېد نو هغه زر جیب ته لاس کړه هغه له په لاس کې 15 روپۍ ورکړه غلی شو څه ورځې اوس هغه پیسې وي ښه په مزه باندې وخت یې تېراو نو چې پیسې ختمې شوې دغه کس بیا په حجره کې ناست دی دا چې چا سره پیسې ختمې شوې دی راغی دا په وخت هغه پوه شو چې یاره پیسې اوس نو هغه روغنې بیا جیب ته لاس موټې وله بیا ګرم کویزه نو بیا یو څو ورځې مزې کولې چې پیسې ختمې شوې نو بیا د هغه خوا هغه زر بیا جیب ته لاس کړې بیا وله ورکړه نو څو ځله یې داسې وکړو یو ورځ دا سړی تنګ شو ډېر وروي څه کار مار کوي که نه خالي دغه ټیس کمایي ته ناست دی که نور څه روزګار نشته که نه که خالي دغه ټیس ته ناست دی نو زمونږ دا چې دي دا خالي دغه خوراکونو ته ناست دی چې کله ودرېږو هم یې کریں گے هم ته ځان نه پوزه نشي پاکولی ته به څه وکړې سامنه ته به څه وکړې لاړ شه وګوره دا متاثرین وګوره په دې کې چې کوم مخکې روان دي الحمدلله هغه به تا ته د سپینو جامو والا ښکاري تا ته به ګیرو والا ښکاري تا ته به ټوپو والا ښکاري مانا دا چې کوم دي که نه دا چغو والا دوی نشته دوی خو چې هغه غریبانانو ته ماشومانو ته چې غورځي د سپو په شان دي غورځي الله دې رحم وکړي چې ماشاءالله بیا د ځین هغه مشر نه بیبي نه لالی د سره بسه کوي زه چې درته وګورم ما داسې خندا راشي ویم خدایه دا را باندې رانولې دا څه بلا ده دا څه بلا ده خدای دا بلا را باندې رانولې دا خو نه بیبي ده نه لالا دی دا به څه شي زمونږ شیخ به وي که نه چې کله بېنظیره وزیر اعظم شوه هغه په موږ پورې به کارغان هم خاندلي چې پاکستانیانو په تاسو ښځه مشره شوه ازیمه چې کچرې دا را باندې راغی نو کارغان ځکه چې هر څه به را پورې خاندي چې پاکستانیانو دې حد ته ورسېدی چې نه بیبي نه لالا الله دې رحم وکړي نو ځکه یې دی وایي یقولو وید اعلق مال الربادا خرج مال دیر سب مال میں خرج سب مال میں خرج کر تاسو به خیال کړئ یو شپږ کروڑه جمع کړه بل یو خراب نو څه شو متاثرینو نه تاسو کو سوم نشته یو د اقوام متحده یو کرب او دومره میلیونه نه بیبي نه لالا راوړي نو چرته وړي د پلار خزانه کې خولي دا بل یو په دوه ګټو کې په ارباو نو چرته لاړ یادي اسی هغه دبړه دوبړه د یادي کوي نوم د متاثرینو دی انور ماشاءالله الغد من الغد ولو كان بجوزا الله دې رحم وکړي نو ځکه یې وایي یقولو وید خرج مال ډیر آیا سب آیا ګمان کوي دې علم يرهم چې نبی دلرا احد هیڅوګه دا څه خیال چې ما څوک نه وي الله زدینما د غریبانو څومره مال دی خوړه اې د یتیمانو څومره مال دی خوړه اې د متاثرینو څومره مال دی خوړه افسوس مقام دی اے خپل د مفاد لپاره یو ایم ان ای یو ایم پی ای په کروڑو روپۍ اخلي او د غریب لپاره تاسو روپۍ نشته د نورو منتظر او د غریب احساس نشته د غریب څوک احساس نه کوي ولې تاسو به دې تیر ورځې کې خیال کړئ یو ایم ان ای په سوس واغسته په سوسو دومره دوی سره نشته چې دوی له ورکی خو خبره دا ده چې هلته خپل او دلته خو هغه نشته نو ځکه یې وینا کوي آیا حساب آیا ګمان کوي دی
چې نبین ایدلرا حصوک علم نجعل لهم آیا ند اگر زول دلرا عینین دوسترگی آیا ندی گر زول دلرا دوسترگی دلما دوسترگی ندی ورکڑ ولسان او جب آیوا وشفت عین او دوان شنڈی جب آیوا خوا او یقینا گورا سترگی دو دی شنڈی دو دی جبا یو دا پدیوی جبی باندی یو خبر کوا دو خبر خوند یو خبر کوا دو خبر مکوا پدیوی جبی باندی یو تا الہ ویا دو تا الہ موایا اگورا بیا پدی جبا کی اڈو کشتا نرم دا مسئلہ گرم کوا خدا نرم استعمال ہوا نرم او د دې په نرموالي سره ګڼ به تا سره ملګري کېږي او د دې په سختۍ سره ګڼ به ستانه لرې کېږي جبه کې لوی کمال دی که ابو بکر صاحب خواصي دا جبې له به تاو نه ورکو وي که ته برابر شوې که نه دا ټول بدن برابر که ته کنټرول شوې که نه دا ټول بدن کنټرول دی خو که ته بې کنټرول یې هر څه بې کنټرول دی هر څه بې کنټرول زکا خطبه کې چې کله مولا هغه د نکاح خطبه تړي کنه نو په هغه کې آیاتونه وایي که تاسو خیال کړی وي پکې دا ویناو کې چې وینا کوئ درسته بهتره وینا صحیح وینا کوئ څه مقصد چې کله ستاسو په مابین کې ازواجي تعلقات جوړ شو اوس یو بل ته درسته خبره کوئ خبره برابر کوئ نو د کور دا گاڑی نه دی ازواجي زندګۍ دا گاڑی دا به برابر ورخلاصي او کتا د جبې نه میخونه او دا جړانو تبرګۍ جوړه کړه نو د گاڑی ټیر به پنچري بیا به نه یو دی نه بل دی دا کنټرول ساته نو ځکه یې وایي وهديناه النجدين او خودن اکړی دا مندتا د دوو لارو جنت او جهنم دی وخستا خپل د دې طرف ته ځي کدي طرف ته ایمان راوړل که کافر کی سوچ کوه فلقتهم العقبه دا فلانه دا لا دا به معنا حال سمانه پس ان اخو دی هغه ډیرې د کامیابی تھا عقبه ویل کېږي غونډۍ ته موږ ورته ډیرې وي پس دې اونه خو ته هغه ډیرې د کامیابۍ ته یا داسې وایه پس دې ولې اونه خو هغه ډیرې د کامیابۍ ته څه مقصد وما ادراک او چا خبر کړی ته مل عقبه صدع غونډۍ صدع ډیرې فک مرکبه آزاد ول د سټونو دی د چا سټ په شرک نه خاطر دي شرک نه آزاد کما سو د رسم و رواج په دغه کې د سټ نه خاطر دي د رسم و رواج نه آزاد کا سو په بدعات کې نه خاطر دي هغه د بدعات نه آزاد کا سو په نور ګناونو کې مبتلا دي هغه د غوی نه آزاد کا یا نور سو به ګنا پر دیوان دي هغه آزاد کا مړه ار آزاد کا نو زکای زی وی او اطعام یا روټي ورکولی فی یوم پاغروز ذی مغبا چې خاوند د لوګی دا لکه څنګه چې متاثرین دله روټي ورکمنه دستارونه دي وها د سپو په شان دي مو ورځوا د سړی زوی جوړ شه د سړی زوی ته چې په کوم انداز کې ماشومانو ته هغه روټۍ یا غوښه ورځي داسې خو سړی سپو ته هم نه ورځي سړیتوب یې زده کړه په سړیتوب باندې روټۍ ورکړه نو ځکه یې وایي یتیما ذا مقربه چې خاون د خپل ولای دی او مسکینان یا مسکین لرا د مقربه چې په خاورو کې خړ پړلې خاورو کې پروت دی غریب دی دا غسر لا واړو ما ته داغه په نوم راټوله ځان له دغه کوي داغه په نوم راټوله ځان له اوازونه کوي متاثرین لپاره متاثرین سره امداد وکړي او متاثرین کے لیے کم دیتے ضرورت
الحمدللہ اہل حق علماء یا دیندار طبقہ زمون دا یقین دے انشاءاللہ اوی سے چکم امانت تے اگر زید کا رسی اور نن سبا خدا عجیبہ دا کمائی ذریعہ جوڑا شد آئیو با تنبو باندے کرے اور بس دا بینر بلے بولے سیلاب متاثرین کے ساتھ امداد کیجئے والا کہ تب چرتا ہوڑے تم زی تب ہوڑے بس کی یادی چاچی سمرا پا پاو کی سو گو پاکستان دے بھی گوانا نزکائی زی ہوئی ثم کان من الذین ادرم قانونا چی موحد بگی خواه ثم کان من الذین زمان آخر منجنوم نوز موحد خلقی خبر دا تا پوستے ہو کا چی روز کسو منجنو دی یکنو که دا غریبانا رو تو ہم پتا نہیں اگر صورت اخلاص تی واورا سڑی لخاندہ ورش یہ پرینٹ کی غلطی ہے دا پرینٹ نستا دا ایمان دا غدے بیمانا غالباً اگر یو الیکشن ہو اس زمانہ یہ دا جدا کم سنو یو طرف تا انتہائی بدکار آگے چکل کاغذون جمع کول آگے نے تپوسونوں پر صورتون مرتون آگے خطائی واورو دا زمانی بدکار ہو ایکٹر ہوگا نا ایبل طرف تا سیاسی سڑا آگا صورتون نورد تا سوچو کا دو غریبانا نورد دا در کو خطا ہے اب ہم بعد خودے دا سی وزیری تعلیم ہم راوستو چی تپوسو قرآن کتنے پاروی 40 دا سی ڈرامی ہم راغلنا فقیرانو ٹوپائی دا چی سوک پا کی سرا گئے مزکائی سے ہوئی موحد بوی دا کلی اسلام رنبنے قانونا چی مشر بی جفا کشوی محنتی بوی لقد خلقنا الانسان فی کبت او دیما اے مشر با دا کلی مال پر زیزے باندی بخرچہ کئی دانا مال دا کلی دے ابادوا پیزانا ابادوا پیزانا دا سی مکوا اگر سوک سوئی نو بس پورن پیسنہ سے الزام لگوا او زان سر یوسونی سا غولا رو رو برخی مرخی بس نو کا بیدہ نو غورا سی دی پونچھے ہوئے سرکار کلی مشر با کلی مال پا زیزے لگئی زیزے با نلگئی او درم دا کلی مشر با مواحد بھی دیندار با چاہا کی دین بھی کنا نور کلی والوں کی بول دی بھی چاہا پخپلا سادین طرف تا روانی نور بس دین طرف تا بوزی مانا سرطو کا خونہ دا ریاست مدینہ ریاست مدینہ رسوک نشی جوڑو لے مانا تا سرطو کا دا اگر ملنگانو لارشا چه کم قودی دا اوی زردی پاکو بانی او گورا دا موجوده دور خبر کن پاکو بانی بوسره دا چینا چپلی ایسی خلق اس عملو تیلار دا پڑکی اولی او عجیبا نظارہ دا تاسی تو آنان راوز اندر سندرہ الى آخر سور امنو ثم كان من الذين بیاوی ثم كان بیادیوی من الذين دا کسانونا آمنو چی ایمان راوڑے دے وتواصوا بالصبر او وصیت کئی یا بیان کئی یو بلتا بالصبر پکلکی دو دا دین باندے بالصبر پسسرا لفظی مانا سا پسابر منگویو کر لکا صبر کو صبر او چی پمنگ راش یا منگ صبر دا صبر تعلق دا اول وقت سرا اول وقت سرا اسے قائزے ہوئی بس صبری اے پکلکی دو دا سسرا اے پر دین سرا وَتَوْعَاصَوْ بِالْمَرْحَمَا او وسیعت کی یو بلتا یا بیان کی یو بلتا پنرمائی سرا اے پنرمانی اولائکا دغا کسان چی دی اصحاب المیمنہ خاوندان دا خلاص والدی یا دا خیر او دا برکت دی میمنہ دا خیر او دا برکت دی والذین او آغا انکسانا کفرهم چی کفری کرے دی بی آیاتنا آیاتنو زمان باندی هم اصحاب المشعمہ هم دوی دی خاوندان دا گسلاس یعنی هم دوی دی خاوندان دا بے خیرائی
د خیر او برکت ندی علیهم ودوی باندې نار مؤصدا اور با جو شوی بوی یا مؤصدا بن شوی بوی داو صورت بلد او بلد وی کلی تخا او یقینا پدې کې د کلی د اصلاح لپاره درې قاعده ذکر کو او قربان شم د الله د کتاب نه پاره اې د الله د کتاب نه چې اې د اول د پاره قوانین واړي سورۃ بقره تلاشا سلور قوانین دي کور سمول واړي سورۃ بقره تلاشا اتلس قواعد ذکر کړي اے معاشره سمول واړي سورۃ نور سورۃ نساء تلاشا تله سمول واړي راځه سورۃ بلد دوی به کمیټو له زور ورکی یم کمیټیا بنانګي او په کمیټو کې بیا غ میټیان واخلي چې کم د علاقې او د معاشري دورانولو د فساد جوړ نو چې معاشره چاورانه کړی دا کله چې چاوران کړل نو تاغه مشر کوي سوچ کو گاو کنه د غوشي چوکیداری په پیشو کوي دا اصول دي د کلی د اصلاح لپاره چې د کلی مشربا جفا کشوي د کلی مشربا د کلی مال پسې پسې بلګي اے پیسې باندې لګي او دریم چې د کلی مشربا موحد وي دیندار بوي ته بیا ګوره چې کله څنګه سمي الله رب العزت دا عمل کوي